بسم الله الرحمن الرحیم ستړي مشي په خیر راغلی ساجد اقبال مومند ما د پاکستان وو یا کال وو شو چې آزاد شویلې خو د پاکستان قوم چې کم دی غلا اوس پورې غلام دی د پاکستان هر یو اداره غلام ده د صدر نواخله تر د یو معمولی کلاس فور پورې هر یو سړی یو ذهنی غلام دی نن د پاکستان د آزادۍ ورځ ده د خوشحالۍ ورځ ده خو بل طرف ته زمونږ باندې د پاکستانی په قوم باندې د یو غم ورځ هم ده دا دویم آزادۍ ورځ ده چې موږ سره زمونږ لیډر د امت مسلمه لیډر جناب عمران خان په پابند سلاسل دی بیګنا دغه قید پروت دی دې ظالمانو بیګنا قید کړی دی موږ د هغه د آزادۍ او زر تر زر آزادۍ پر زور مطالبه هم کوو او دا هم غواړو چې هغه دې واپس هم په هغه کرسۍ باندې کینی چې په کومه کرسۍ نه دوی په زور او په جبر باندې کوس کړی و یو غیر قانوني طریقې سره په دوکه باندې په فراډ باندې دوی د هغه کرسۍ نه هغه کوس کړی دی او جیل ته لیږلی دی موږ دا غواړو پاکستانی قوم نن د پاکستان د قوم آواز جوړېدل غواړم او د دې ټول پاکستان قوم د طرف نه د آواز اوچتول غواړم چې د امت مسلمه لیډر چې کوم دی جناب عمران خان هغه دې فوري طور باندې رها شي او بی ګناه دې قرار شي هیڅ قسمه له ګناه د هغه نه ده که دا ګناوي د هغه چې هغه په اقوام متحده کې د الله او د الله د رسول خبره کړې ده که دا ګناوي د هغه چې په اقوام متحده کې د هغه د کشمیر او د فلسطین د مظلومو مسلمانانو دپاره آواز اوچت کړی دی که دا ګناوي د هغه چې هغه د لا اله الا الله محمد رسول الله آواز اوچت کړی دی نو بیا د پاکستان بچی بچی دا ګناهګار دی د پاکستان بچی بچی دا آواز دی د فلسطین مظلوم مسلمانان دي د کشمیر مظلوم مسلمانان دي په پا پاکستان کې چې کم ظلم او جبر شروع دی کم بربریت شروع دی د دې به زه مواز اوچتوم ته به مواز اوچتی او د ټول پاکستانی قوم به آواز اوچتی په آخره کې بیا د امت مسلمه لیډر د فوري آزادۍ مطالبه کوو مونږه په دې اخیری الفاظو باندې چې دغه بې ګناه لیډر چې کومو په تورو تنبو کې پروت دی دا دې فوري تور باندې آزاد شي پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد